دا په پایتخت پیانګیانګ کې د شمالي کوریا د پوځي طاقت تازه نمایش و چې ورپسې د څو وسلو ازموینه هم وشوه. په دې دستوره کې د هیواد تر ټولو لوی بالستیک میزایل هواسانګ 17 د نمایش دپاره ایښودل شوی و چې شمالي کوریا دعوه کوي تیره میاشت یې د دې ازموینه کړې وه. په دې پوځي پریډ کې نوی میزایل نه و، خو مشر کیم جونګ اون په دې موقع په سخت انداز کې ګواښ وکړو که کوم یو ملک هم د دوی په ضد د پوځي یرغل کوشش وکړو نو تباه به یې کړي. وړي هنګ وړوګې کیبن سامیون جنجنګل اوکچې همې ایچیبان زموږ د جوهري وسلو مقصد د جنگ نه کېدل دي، خو د دغه جوهري وسلو یو مشن نشي کېدلی. که چا هم زموږ د ملک بنیادي ګټې د قبضه کولو هڅه وکړه، نو بیا به زموږ د جوهري قواو سره د دې وسلې د استعمالولو نه علاوه بله لاره نه وي. دا په تیرو دوو کالو کې د ښاغلي کیم سلورم پوځي پریډ و. ډېر څېړونکي وایي داسې بریښي چې د کرونا وبا د لاسه ورته په ملک کې دننه مشکلات پیدا شوي دي، ځکه نوموړی کیم د پوځي پریډونو د لارې خپل سیاسي ملاتړ زیاتول غواړي. څېړونکی بونګ یانګ شیک وایي که حالات هر څومره سخت شي، خو داسې نه ښکاري چې د شمالي کوریا مشر کیم جونګ به د جوهري وسلو نه لاس واخلي. که شمالي کوریا ته هر څومره سیاسي، اقتصادي او سفارتي مرات ورکړل شي، خو داسې یوه لاره هم نشته چې د شمالي کوریا مشرتابه د لرې فاصلې پورې وار کوونکي میزایلو او جوهري مردکو جوړولو نه ودروي، کومه چې شمالي کوریا د خپلې بقا او تحفظ تر ټولو غوره او باوري لاره ګڼي. شمالي کوریا د امریکا لخوا د جوهري وسلو په سر د خبرو وړاندیز هم رد کړی دی. اکثره څېړونکي دا ګڼي چې شمالي کوریا به داسې حالات پیدا کوي چې امریکا سره هله خبرو ته کینی چې زیاتې ګټې ترې اخیستلی شي. بختورشاه، وایس آف امریکا، دیبا، واشنگتن ڈی سی.